دی سره دا ظلم وشو دا زما ماشوم خور ده که په دې سره انصاف میلاو نه شو نو زه به د ډي پي او صاحب د دفتر مخې ته ځان هم سېزم او دا به هم سېزم. زوم مې مجرم دی، لور مې هم مجرمه ده. زما د ټولو نه دا رغه دی چې ماته انصاف میلاو شي او کونه میلاویږي. دا چې بل قیامت دی د پښتنې پیغلې عزت تار تار شلو، خپل سکه ورور سره زیاتی وکړو که نه ظلم یې ورسره وکړلو. تاسو دا ویډیو کلیپ وګورئ که نه، او دا ویډیو مخکې شیر کړئ او ډېره ډېره شیر کړئ چې دا ظالم ګیر شي او د قانون مطابق ورله سزا ورکړي. راځئ دا ویډیو کلیپ ګورو، د هغې نه پس بیا څو خبرې کوو. سر د هغې پورې وار بس رپورټ هر څه مونږ ورکړ دي. زما خو روز د هغو په ډله شو د خپل خاوند او ځان یې دې سپا کړ دی. بس ټوله ملاوتیا یې زما سره لر اوستې ده. بیا ما ټیسټونه کړلي، زما ټیسټونه ګنده راختلي. پرون پولیس هم نارې والي او ډاکټران هم نارې والي چې ټیسټونه د دې ګنده راختلي. اوس هغو ټول موټکر شوي دي، ودې ټیسټونه سپا دي. په تاڼه کې دا چل شوی دی چې هغه ویډیوګانې زما د ورور سره په موبایل کې وي، زما د خور ویډیوګانې. هغه موبایل هغه سره دی، د هغې ویډیوګانې اورېدلې، بیا هغه ډیلیټ کړلې. بس زما د خور خبرې دي پکې ټولې. زما پلار او وروڼه په مسافري کو، زما د یو ورور کور کې چې دوی راغلي. ما دا خبره به زه کوم، زما خور اول شوی دی، خبرې زما ورور ته کړلې، زما پلار ته کړلې، زما وروڼو ته یې دا خبرې کړې دي. هغه خبرې پکې هغه ته ډیلیټ کړلې. پرون یې واورېدې، بس بیا یې ته ډیلیټ کړې. زما وروڼه زما پلار یې په بن هسې بې ګناه دوی جیل کړلې. اخر به څه وجه دوی جیل کړلې؟ زه به تا هم ویلم، دا ورور به زلم ویلم، خور به دې هم پرېږدم. خو تا دا خبره چاته وکړه؟ ما دې یارې غږ نه دی کړی. زه ډي پي او صاحب نه او د افسرانو دا دغه کوم چې بس ماته انصاف میلاو شي. زما نوم دی عمر باچا، زما زوم دی نوم دی ګل محمد په شمک کې کور دی. او زما دا لور بیمار وه، دا بل هلک راغلی دی. زما دا زوم زما دا لور بیلله او هلته یو سره لکه دا بدکاري کړ ده. زه په خپله کور نه ومه، په مزدورۍ کې هم په کوټه کې هم نور زامن مې په کوټه کې یو ځای مې کورو. نو دې چې سره کله زینا کول، نو دې ته وي که چغې چغارې وهې، نو یو ورور پاتې دی دلته، نور څوک هم نشته دی. زه تا هم ولمه او ورور به دې هم ولمه. دې د خپل یارې غږ نه ری کړی. کله چې زه د اختر له د مزدورۍ نه راغلی یم، د لوی اختر له، نو دغه هلک لګېدل دی. بیا واپسې کې دې خپلې ښځې ته ویل دي چې که ته را خپله خور ماله واپس راولي دلته ښه ده، که نه راولي نو زه دې وایم. هغې د هغه ځای نه تلیفون کړ دی خپل ورور ته چې یاره داسې قصه ره، زه اوسې چلو کوم درې کور کې بده راغلی یم. نو د ورور یې ورته ویل دي چې یاره تا به دې خبره زه مخکې والې نه خبره ملم. هغې به زه خپل مناسبو ته څه خبره کړي. نو ټوله بدنامي دې وړې ماشومې راغل، هغې ته ځان لکه بالکل پاک کړ دی که نه. نو زموږ دې خوږو وروڼو ته زموږ دا درخواست دی چې موږ ته دې انصاف میلو شي. نه چې موږ کله لاړو، موږ راپورټ مپورټ وکړو، دا جینوټ چې وداول په داسې طریقاتو کې وه چې کله دا درې خور سره ولاړه وه، کله چې دا دې جنه تفشیش والا بره کور ته بوتله او هلته موږ په یو ګاډي کې لاړو، نو هلته تفشیش والا موږ ګاډي کې بیا نه پرېښودو. هغه کسان راغلي تاڼې ته، موږ بیا وروستو ځانه په بل ګاډي کې راغلي وو، تاڼې ته راغلي وو. او د هغې نه وروستو بیا دا شروع په نوم د الله چټر بخون کې مهربان ذات دی. قدرمنو کتونکو، زه یم عمران خان او تاسو ګورې عمران خان اوفیشل. تاسو به دا ویډیو کلیپ کتلی وي جی. په سواد کې بل زیاتی وشلو، یو اوخه راپاڅېدو کنه او خپلې خینې سره زیاتی وکړو، یعنی یو ورور راپاڅېدو کنه خپلې خور سره زیاتی وکړو جی. او دغه خلک مجبور شو په سوشل میډیا باندې راغلل کنه او انصاف تمه کوي او دغه رنګې ویډیو یې کړې چې موږ سره ظلم شوی دی، موږ سره زیاتی شوی دی. قدرمنو کتونکو، دنیا دا رنګ کارونه کیږي جی. خلک وایي عذابونه راځي، څوک وایي بارانونه دي، څوک وایي زلزلې دي. نو دا اوس روان دي، یاره دا مخلوق کوم طرف ته روان دی؟ دا پاکستانیان کوم طرف ته روان دي؟ دا مسلمانان کوم طرف ته روان دي؟ چې څوک مور او خور خوم نه پیژني، دغه جینۍ چې دغه لږ خینې کېدله او دغه لږ واده هم کړی او دغه رنګې زیاتی ورسره شوی دی. یعنی دا دعوه کوي که نه چې په دغه زیاتی کې ورسره د دې خور هم شریکه وه، یعنی اوخي او خور یې په شریکه باندې دې جینۍ سره زیاتی کړی دی او دغه خور چې کم دی دغه ورکې سلاګه سلای وه ورسره. قدرمنو کتونکو، زه یو خبره کوم او بار بار یې کوم چې په پاکستان کې انصاف نشته دی جی. انصاف پکې هغه چاته ملاویږي چې څوک مالدار وي که نه، څه پیسه ورسره وي او لږ غونتې ښه وي که نه، هغه ته انصاف ملاویږي. هغه په پیسه ورکړي مخکې او انصاف ورته ملاو شي، غریب سړي ته پکې انصاف نه ملاویږي. که چېرته غریب سړي ته انصاف ملاوېدې که نه، نن به دا کېدی نو. موږ تاسو ډېرو کتل که نه، شومان سره زیاتی اوس شي، جینکو سره غلط کار وشي، خو دغه ظالمان بیا بهر ګرځي. زمونږ د خیبر پختونخوا پولیس ماشاءالله دغه ظالمان ګیر کړي، خو چې کله بیا مخکې شي که نه، جج صاحب ته نو جج صاحب بیا بری کړي، سزا ورته نه ملاویږي جی. ځکه خو دا خلک ډاډه شي، ځکه خو دا خلک دغه رنګي کارونه کوي. هغې ته پته ده چې موږ دا کار وکړو، موږ دغه رنګې ظلم وکړو، موږ زیاتی وکړو، موږ بیا بار راوتې شو. زمونږ کتونکو، قانون پکار دی، اسلامي قانون پکار دی چې څوک جرم کوي، څوک زیاتی کوي، څوک ظلم کوي، چې ډایرکټ ورله سزا ورکوي او دغه رنګې
چې کوم نور زمونږ خويندې مېندې دي کوم زمونږ نوري ماشومان دي کوم پیغلې دي دي ظلم نه بچ کیږي او دا ظلمان چې کوم دي پانسي کیږي تاسو په الله کې نو کې کنه کو چرته یوي الټرا زړن کو کنه نو بیا به ټول مردا غرنګ سوک سوچ هم نه کوي په خوب کې چې زه دغره کې ظلم کوم زه دغره کې زیاتې کوم ا کدر مونږ کتون کو زما خدا غوسو چې ما دا ویډیو جوړ کړ کنه د خوراکي आवाज ما اوچت کو او تاسو دا فرض دي چې دا ویډیو مکمل وګورئ او دا مخ کې شرک چې الله حکم متور سیږي او دغه ظالم دغه روري گیر شي او قانون مطابق ورله سزا ورکي یو جهان مننه.